پروژه های ساختمانی زیاد توسط شاروالی در سال 1401 در مناطق مختلف شهر جلال آباد به اتمام رسیده است. باشندگان شهر جلال آباد از فعالیت های شاروالی خوشحال هستند و می افزایند که فعالیت های شاروالی چهره شهر جلال آباد را تغییر داده و آن را زیباتر کرده است. آنان از شاروالی می خواهند که در آینده نیز اقدامات مشابه انجام دهند. خپل اوس رسور از مخ کې د درمسال شاته لاړلم د سرخود سرکې ته لاړلم بعض ځینو ته چې لاړلم ما فکر نه کوم چې دا به د ننګرهار ساحه اوسېږي یا به دا ننګرهار اوسېږي ما داسې فکر کوم چې دا زه کوم بل هېواد ته تللی ګورې دغه ګروپونه یې روښانه کړ او دا سرک جوړ کړ په ښه ترتیب باندې او ډېره مننه له محترم شاروال صاحب څنه څخه چې ښه کارونه موږ ته روان کړي دي او کوي. مسئولان شاروالی ننگرهار میگویند که بودجه انکشافی سال 1401 را به طور کامل مصرف کرده و 14 پروژه ساختمانی را در 9 ولسوالی بر اساس انکشاف متوازن تکمیل کردند. آنان میگویند که این پروژه ها شامل ساخت پارک ها، کانال ها، جاده ها و سایر مکان های ضروری است. په 401 کال کې 14 انکشافی پروژه په بیلابیلو برخو کې د سرکونو پروژه همدارنګه د ویالو کانکریټ کولو همدارنګه د سرکونو قریزي داغګري د ساختماني پروژه په برخه کې هم سوداګریزي ساختماني چارې هم سرته رسول. این نهاد در سال جاری تعداد پروژه های عمرانی دیگر را در این شهر عملی خواهد کرد. به گفته مسئولان اداره شاروالی آنان در حال گسترش شهر هستند و در اجرای طرح جامع شهری نیز مصمم هستند. د ماستر پلان په تطبیق کې هیڅ ډول د چا سره لیزو خاطر نه کیږي ځکه خار وړو کې د خار پراخول غواړي د خاروالۍ پلان دا دی په راتلونکي کې تر ټولو لومړیتوبې دا دی چې خار ته پراختیا ورکړي هغه کاروباریان چې د خار په داخل کې محتوا کې په ځینې ساحو کې دي دغه د دې ځینه پورته کړي او د خار دوردسته ناحیو ته انتقال کړي تر څو د دې سره وکولی شو خار انکشاف وکړي. جلال آباد از شهرهای مهم کشور است که در کنار ساکنان آن باشندگان ولایات مختلف کشور نیز در آن زندگی می کنند و این ولایت یکی از ولایت های پرنفوذ نیز محسوب می شود.